په کال 1815 کې یوه کمپنۍ منځته راغله او پرمختګ یې شروع کړو. د خپل وخت د ډېرو کمپنیو نه مخکې لاړ او ان تر دې چې په 2000 کې یې نیټ سیلز تقریبا 51 بیلیونه یورو ته ورسېدل، چې دا وخت دې کمپنۍ په 130 ملکونو کې خپل اجناس او خدمتونه وړاندې کول او د کارکوونکو اندازه یې تقریبا په ټوله دنیا کې 1,12,000 کسان ول. مخکې له دې چې دا درته ووایو چې د 2000 کال نه وروسته څه وشول، لومړی درنه د زړه له تله مننه کوو چې زموږ چینل تعقیبوئ. خو که تر اوسه مو زموږ چینل نه وي سبسکرایب کړی، د مهربانۍ له مخې د سبسکرایب او زنګ بټنو ته فشار ورکړئ تر څو وخت په وخت زموږ د ویډیوګانو نه خبر شئ. دا کمپنۍ د موبایلونو نوکیا کمپنۍ وه او د دوی لپاره د 2000 کال د لاسته راوړنو ډک کال و. خو په همدې کال د موبایلونو په انډسټرۍ کې د ټچ سکرین انقلاب راغلو چې دې انقلاب د موبایلونو انډسټري بدله کړه. دا انقلاب نوکیا کمپنۍ ته ګران تمام شو. په 2014 کې د دې کمپنۍ خرڅلاو د 51 بیلیونه یورو نه تقریبا 12 بیلیونه یورو ته او د کارکوونکو شمېر یې د 1,12,000 نه تقریبا 55,000 کسانو ته راوغورځېدو. په همدې کال د کمپنۍ اجرایي رئیس په خپل کلنۍ غونډه کې اعلان وکړو چې دوی مجبور دي خپل پروډکشن په ډېرو ځایونو کې بند کړي او خپل کارکوونکي رخصت کړي. د کمپنۍ د زوال تپوس ترې وشو او اجرایي رئیس په ډېرې ناامیدۍ د دې پوښتنې په ځواب کې وویل چې زموږ یوه وړه غلطي د دومره غټې کمپنۍ د زوال سبب شوه او هغه صرف او صرف د خپل اجناسو د ظرفیت نه لوړول وو. موږ د وخت تقاضا ته صحیح او پر وخت جواب ورنه کړی شو. د وخت د ضرورت مطابق مو د خلکو اړتیاوې په نظر کې ونه نیولې او هماغه و چې زموږ د کمپنۍ سره رقابت کوونکي د دې موقع نه استفاده وکړه او زموږ نه مخکې لاړه. تاسو واورېدل چې کمپنۍ د څه له وجې د زوال سره مخ شوه. یو ځلې بیا تکراروم، د اجناسو او خدمتونو د ظرفیت نه لوړول او د وخت تقاضا ته پر وخت او صحیح جواب نه ورکول د دې سبب شو چې کمپنۍ د زوال سره مخ کړي. خو که اوس موږ او تاسو خپلې ټولنې ته نظر واچو نو ډېر داسې کسان مو تر سترګو شي چې یو وخت په هر لحاظ تر تاسو ښه ول خو نن تر تاسو ډېر وروسته پاتې دي، چې یوازینۍ وجه یې د خپل ظرفیت نه لوړول دي او یا یې د خپلو پټو ښکاره استعدادونو څخه صحیح استفاده نه ده کړې. او داسې هم کیدای شي چې یو وخت به یو کس په هر لحاظ له تاسو خراب و خو نن چې خبر شي تر تاسو به ډېر مخکې تللی وي. د دې به هم یوازینۍ وجه دا وي چې دې کس به په خپل ظرفیت په هر لحاظ لوړ کړی وي او د خپلو ښکاره او پټو استعدادونو څخه به یې ډېره ښه استفاده کړې. نو که غواړئ چې د نوکیا کمپنۍ په شان د زوال سره مخ نه شئ، مارکیټ کې مو تل نوم ژوندی پاتې شي، خپل ظرفیت لوړ کړئ، د خپلو استعدادونو څخه استفاده وکړئ. کله چې انسان د خپل ظرفیت د لوړېدا کوشش شروع کړي نو هره ورځ ورسره دا احساس پیدا کېږي چې دی څه لري هغه کم دی او باید ډېر څه زده کړي. ظرفیت لوړولو ته هېڅ حد نه دی ټاکل شوی او انسان کولی شي د خپل ژوند تر اخره په خپل ظرفیت لوړونې کار وکړي. که غواړئ چې ظرفیت مو ورځ تر بلې لوړ شي او د خپلو پټو استعدادونو څخه استفاده وکړئ نو لاندې کړنې په نظر کې ونیسئ. هدف وټاکئ، مطالعه خپل عادت وګرځوئ، مثبت فکر او مثبت تغییر منونکي واوسئ، له خپلو غلطیو زده کړه وکړئ او خپل ځان وبخئ. ځان ته رول ماډل انتخاب کړئ، منفي ګرا خلکو نه لرې واوسئ، کمفرټ زون یا د راحت ساحې نه ووځئ، ویره مو کنټرول کړئ او په خپلو عادتونو مو کار وکړئ. که غواړئ چې په دغه 9 لیست شوو کړنو باندې په دقیق ډول پوه شئ نو زموږ را روانې ویډیوګانې حتما وګورئ او که چیرې مو نننۍ ویډیو خوښه شوې وي د مهربانۍ له مخې لایک او شیر